لا ده عدم والملكه معناه وجود او عدم معناه عدم خو په دې وجود په دې عدم کې دا عدم د دې وجودي مراد دی چې دا وجودي ما کې معدوم دی نو په دې وجودي باندې چې ته یو شی متصف کې نو البه متصف کې په دې ادمي باندې چې دا شی متصف دی کې دا بل شی نشته نو دا به ته ال متصف کې چې د کې د دې خبرې امکان چې دی په دې متصف شي خو اوس په کې نشته لکه مثلا ته ویلی شي چې لوند او لیدونکې اوس لوند به ته چاته وای چې سترګې نشته نو دیوال ته به ته لوند وای وای نه ولې وایي ځکه چې دیوال ممکن الاتصاف بالبصر نه دی په دیوال کې د دې خبرې امکان نشته دی چې دی دې بصیر شي نو ته به په دې وجه دیوال ته لوند نه وای نو دې ته تقابل د عدم والملکه وایي چې هغه عدمی پکې ممکن الاتصاف په وجودي باندې وي نو اله به دا تقابل د عدم والملکی او که عدمی پکې ممکن الاتصاف په وجودي باندې نه نو بیا به تقابل د عدم والملکی نه بلکې دا تقابل به تقابل د ایجاب والسلبی دا تقابل د ایجاب والسلب چې دا غیر عدم معنی عدم محض عدم هغه عدم محض لکه تاته ماوی سواد او لا سواد نو سواد او لا سواد عدم والملکه ده ها او چې ته چې مثال په تور باندې عدم ایجاب لکه مثلا د الله تعالی اوصاف د الله دا دویمه خبره سلورمه خبره بر د الله تعالی بر امام ابن تیمیه کتابونه د کتلی نو امام ابن تیمیه بیا په صفات استعمالی او چې څوک د په دې اصطلاحات نه پوهیږي نو بیا په ټوله خبره نه پوهیږي لم یلد ولم یولد لم یلد ولم یولد باندې خلکو دا اعتراض کړی دی چې لم یلد ته وایي چې الله تعالی اولاد نشته نو دا کم تقابل دی ولې الله تعالی دپاره دا ممکنه وه چې دیرې صاحب اولاد وی نو که ته دې ته تقابل د عدم والملکه وی نو څه مطلب دی چې نعوذ بالله الله تعالی په دې باندې متصف کېدی شي چې د دې اولاد وی خو الله تعالی وی نه دما نشته وینا دا تقابل د عدم والملکه نه دی دا تقابل د ایجاب والسلب دی تقابل د ایجاب والسلب د پاره دا خبره ضروری نه ده چې هغه عدمی دی ممکن الاتصاب په وجودی باندې ځکه چې هلته د عدم نه مراد عدم محض دی دې ځای کې مسله دا ده چې انه کان ظلوما جهولا دا انسان ظلوم دی او دا جهول دی څه مطلب دی یعنی د انسان ته چې ظلوم ویلې کېدی شو نو د ظلوم په مقابل کې څه راځي د ظلوم په مقابل کې راځي عدول او د جهول په مقابل کې راځي عالم نو د انسان ته چې الله تعالی ظلوم ویل دي نو د دې معنا دا ده چې د ممکن الاتصاف بالعدل دی د ظالم خو دی خو که د ځان عادل کول غواړي نو عادل کېدی شي او د جهول خو دی خو که د ځان عالم جوړول غواړي نو د عالم کېدی شي نو د دې وجه نه دا صلاحیتونه په دکې موجود دا په اسمان او په ځمکه او په دې غرونو کې نه و موجود نو الله تعالی دا بار امانت په دې ذکر راوستو چې دې خو ظالم یعنی معنا دار دې په فطرت کې خو ظلم دی دې په فطرت کې دا چې دې به حق ته حق نه وي او دې به زیاتې کوي خو دې به ځان را قابو دې به خپل ځان پوي دې به د تعلیماتو نه کار علي د پیغمبر د تعلیماتو نه کار علي د شیطان نه ځان د بچ کولو کوشش کوي د خپل نفس درې غلطیانو نه بزان را بچکی نو ظلم خو په پد کې یی خو د دې ظلم باوجود دی عادل جوړې دی شي نو دل زکه دا اختیار ورکو او د جاهل له دې کې دا سي پری دی نو د جاهل د ټولو نه غټ جاهل له دا ټولو نه غټ جاهل وای دی اجهل الجاهلین وای خو د عالم جوړې دی شي نو کده دا جهالت پری دی او د علم طرف ته متوجی شي نو د علم په لار باندې روانې دي شي نو الله تعالی وته په دې وجه د امتحان واوځي په دې کې د دواړه کارونه موجود دي د یو طرف ته دي ظلومن ظالم دی ک عادل نشي نو ظالم دی نو جهنم له روان شي نو جهنم له چیزی نو په دې وجه به چې د عالم عادل کې دي شو عدل یې ونه کړو ځکه جهنم ته لاړ او جنت ته به ځي نو ظلومن دی ردی به وجود به جنت ته ځکه چې د ظلومن به وجود دی عادل جوړې دی شو نو ظلم یې پرېښود او عدل یې وکړو ځکه جنت ته لاړ او دا کامیابي حاصله کړه همدغه خبره ده څه شي ده د جهولا ده چې د جهل په نتیجه کې دی د جهل اتباع وکړه نو د جهنم ته روان شو
او کده جهل پرېخو د خیرادتن او د علم اتباع او کړه نه به جنت ته ځي. نو دا صلاحیتونه په دې کې موجود وو. دا تقابل د عدم والملکه او دلتا ځکه ظلم عدم د سشي دی د عدل دی د من شانه ان یکون عادلا. نو د دې وجنه ځمکې ته ظالم نه ویلې کیږي، د دې وجنه غر ته ظالم نه ویلې کیږي، د دې وجنه اسمان ته ظالم نه ویلې کیږي ځکه چې اسمان عدل نشي کولی. هغه کې د عدل صلاحیت نو نو هغه ته ظالم نه ویلې کیږي. په ځمکه کې د عدل صلاحیت نشته نو هغه ته ظالم نه ویلې کیږي. ټیک شوه؟ په غر کې د عدل صلاحیت نشته نو هغه ته ظالم نه ویلې کیږي او هغه ته غر ته جاهل نه ویلې کیږي. ولې نه ویلې کیږي؟ ځکه چې په هغه کې د علم صلاحیت نشته. ځمکه ته جاهل نه ویلې کیږي ځکه چې په هغه کې د علم صلاحیت نشته. او دته ویلې کیږي انسان ته ظالم هم ویلې کیږي جاهل هم ویلې کیږي ځکه چې په دې کې د عدل او د ظلم د علم اهلیت دی. نو دا قرآن وایي چې دا د دې ظلم او د دې جهل په وجه دا دویمه توجیه درته کومه چې دا ظلومن او جهولن یوازې د ده مذمت نه دی بلکې دا د ده د دې خلافت او د امانت د دې بار د اوچتولو هغه اهلیت دی، هغه الیجبلټي وته ښیي چې هغه الیجبلټي او اهلیت او هغه میرټ دا دی. ليعذب الله المنافقين والمنافقات انجام بيدائي شدا امانت دوچت کو ليعذب الله المنافقين والمنافقات جل الله تعالى سزا ورکی منافقان سره منافقان خزتا والمشركين والمشركات او مشرکان سره مشرکان خزتا ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات او الله تعالى توبه توبه توفيق ورکی مؤمنان سره مؤمنان خزتا وكان الله غفور الرحيم او الله تعالى بخون کې مهربان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. سورة السبا. سبا يو سبا بسوات سرده كنا سبا بيغا يو سبا بسين سرده يو بعربي كده سبيو اگر قيد تبيلي كي يو سبا بألف سرده يو بعربي كده سبا صبح. نو هغه موږ ته چې سبا وایو که نه سبا، نو هغه په عربی کې الصبح دی. صبح هغه په الف سره نه دی، په حا سره دی. سبا په عربی ژبه کې یا سبا عشق ته وایي، محبت ته وایي، سبی ته په دې وجه سبی وایي چې هر څوک ورته متوجه کیږي. ماشوم د هر چا خوښیږي که د هر چا ماشوم وي. سبا چې دی دا د یمن قوم دی، دا چې اوس ته نن سبا موږ یمن وایو. سبا د یو سړي نومو د عربو، دا د عربو د یمن چې څومره قبایل دي دا ټول دغه په اولاد کې دي، دا قحطانیان عرب چې دي که نه. عرب په دوه قسمه دي. دا اول نه یو ته عربي بادیه وی باقیه، او یو ته عربي عاربه وی. عربي بادیه، عربي باقیه، او عربي بادیه. عربي باعده، بادیه نه باعده. عربی باعده او عربی باقیه. دا عاد او ثمود چې کوم کنه دام عربو، دا هود علیه السلام عربو، دا عادیان عربو، دا ثمودیان چې کوم کنه دام عربو، دا صالح علیه السلام دا عربو. خدا بیا با تبا برباد شو. دا څوک؟ دا عاد او ثمود. نو چې عاد او ثمود دي نو دا عربی باعده دي. باعده ان تبیدها بعد یبیدو، اگر سورت کهف چی گوی ما اظن ان تبید هذه ابدا. باعده بعد یبیدو حراکت و تبایت وی. نو دا عربی باعده دی. دا دین علاوه دا باقی چکم دی، دا قحطانیان و عدنانیان دیتا وی عربی باقیه. عربی باقیه دا عربی باقیه دو قسم دی. یو تا بیا وی عربی عاربه، بل تا وی عربی مستعربه. نو عربی عاربه چی کم دی؟ دا قحطانیان دی، دا یمن والا، دا سبا والا، دا یمن چی سمر قبائل دی، دا طول عربی عاربه دی. او دا دی دا عدنانیان چی کم دی؟ دا بیا عربی مستعربه دی، دا رستن بیا عرب شوی دی. اصل نخو عرب اغا مخینی اغا عربی عاربه چی کم دی؟ دا ما اصل عرب دی. اصل نرو دا اصل عرب ویم ندی بیا رستو عرب شوی دی. مسئله دا نه چې آدم علیه السلام جبه سوا اوس که فرض کا یو سړی دې دې دغه کې ما سره یو سړی ملاو شو په دې نوم دې حیات آباد کې په یو ځای کې
د فیا 7 کې چې یو جماعت کې مونږ کوو نو خبره به ګراله نو ما ته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عرب نو ما په جندم نه جسوک ده خو خیر زو تر بیا و درې ده منو ما ته وی رسول الله صلی الله علیه وسلم عرب نو نو ما ویلی و چې د ابراهیم علیه السلام اولاد د ابراهیم علیه السلام خو عرب نو ما اصلي عرب شوکو ما ته پښتنه یې ویاو ما پښتانه بیا شوک دی اصل کې نو چې پښتانه اصل پښتانه یو ما نه چې اصل پښتانه نو ست اخرنه بابا شوکو نو دا غپلار خبم پښتون نه وکنه ته به اخرنه بابا چې پته په پښتو کې یاده خدای غپلار خبم پښتون نه کنه خبره به زیزی ادم بابا لا نو ادم بابا کې عربو به بټول دنیا په اصل کې عربي او دا باقی بټول جالي خلک کې ادم بابا پښتون نه ټول خلک به بیا اصلي پښتانه به بیا اصلي خلک او دا عرب بم بیا جالي او بنگالیان بم جالي او ارسوک به جالي لازمان بدیل راځي چې نه د سنۍ خبره دادا چې یو پلار ته خبره لاړه شي په یو هغه باندې یو دور تیر شي او هغه پاغه جبه کې یو پاغه روایت او کغه خلک پاخ شي نو چې پاخ شي نو بعد دغه نه بعد بیا یو قبیله شروع شي تاسو په خبره ورسېده ابراهیم علیه السلام زوی اسماعیل علیه السلام دی اسماعیل علیه السلام بجای خود عرب نه دی نو چې عرب نه دی نو داغه زوی بیا داغه د زوی زوی بیا زوی نو چې په عربو کې پاتې کېده پاتې کېده نو سلورم پنځم بچی ته خبر رسېده نو بس هغه اصلي عرب شو نو بعد دغه نه بیا د عربو خبره شروع شو نو داسې د پښتنو خبره هم داسې ده داسې د پنجابیانو ده هم داسې ده داسې د بلوچیانو ده هم داسې ده داسې د کوردیانو هم داسې ده داسې د ترکیانو هم داسې ده ځکه چې اصل انسان خو یو آدم علیه السلام اولنی انسان خو آدم علیه السلام دی نو هغه چې د کومې ژبې سره تعلق دی بیا خو صرف دغه یو ژبه ده دا باقي ټول جالي دي بیا نو چې ته چا د جالي نشې ویلی نو دې معنا دار د هغې طریق نو بیا پیغمبر علیه السلام درته څنګه ویلی دی عرب نه و چې بیا د عرب نو بیا پښتانه پښتانه نه دي بیا پنجابیان پنجابیان بیا بنګالیان بنګالیان نه دي بیا ترکیان ترکیان نه دي بیا خو هیڅوک هیڅ هم نه دي سبا دا سبا والا چې کوم وو نو دې باندې یو زمانه داسې تیره شوې وه چې هغه ډېره زیاته د عیش او د ترفه او د خوشحالۍ او د آرام او د سکون زمانه وه د دوه وجو نه هغې ته سکون او عیش او مزې میلاوې یو دا چې په هغې زمانه کې زراعت ډېر زیات مضبوط و او دویمه دا چې په هغه زمانه کې تجارت ډېر زیات مضبوط و تجارت سره خلکو سره نقدې پیسې راځي او زراعت سره یې کندوان ډکي نو چې کندوان ډکې د غنمو نه نو بس د غنمو او د دانو نه نو بس د خوراک مزې او چې کاروبار روان نو جب کې نقدې پیسې وي نو به دواړه دغه مزې دي نو دا د سبا د قوم چې کوم دی یو دور داسې په دې باندې راغلی و او دغه دور په دې وجه راغلی و چې دوی په دې خپله علاقه کې دا سبا دا علاقه چې کومه ده د صنعا نه مشرق طرف ته تقریبا شپېته میله یو علاقه ده شپېته میله لري یو علاقه هلته دا سبا علاقه وه دا سبا دا بند دا سیل العرم ده د دې نه شا طرف ته غرونه یو سلسله ده او په هغې کې خولګۍ دي او بارانونه دي او دا دي او دا دي او دغه ځای کې د غرونه یو سلسله راغلې ده چې په هغې کې دننه هغه غرونه او د هغې نه شا ته ژور کندې او ژورې ژورې علاقې دي او په هغې کې خولګۍ هم دي او په هغې کې اوبه هم دي او د باران اوبه هم پکې راځي دا عربو لګېده د دې انجینرانو لګېده یو ځل یې دا سوچ شروع کړو چې راځی د دې باران د دې اوبو نه فایده ده نو دې د دوه غرونو په منځ کې او دیوال وو 150 فوټ هغه دیوال وګدو ٹھیک شو یعنی 50 گز او 50 فوټ چې دی هغه پلنو او شا طرف ته په 100 میل خلک وي 300 میل پورې د دې ډنډ تلې دومره لوی علاقه 300 میل پورې د دې ډب تلې ډب چې وته وي دا ډنډ شاته دومره تلې او د دې نه دوی باقاعده په دې کې دننه پکې وړې وړې دروازې کړکې پکې کولاب کړې وي چې حسب ضرورت فرض کې اوبه ډېرې پکار دي لګې پکار دي نو دوه دروازې خو یو مشرقي او یو مغربي دروازه هم جوړه کړې وه چې هغه مشرقي دروازه یو طرف ته روانه شوې وه او د مغربي دروازه د بل طرف ته روانه شوې وه او د 300 مربع میله پورې په دې علاقه کې باغات وو نو دې طرف ته 300 مربع میل او دې طرف ته 300 مربع میل دا جنتان یمین و شمال دی نو یو دروازه دې طرف ته بل دروازه دې طرف ته حسب ضرورت به دا پرې خوده او دې باندې دا نیرونه روانو باغونه د دې باغونو په وجه باندې د دې معیشت ډیر زیات یو طرف ته خو په دې کې خوشبویان ډیر زیات وي د دنیا جهان خوشبویان د دې ولې ځکه چې د دې یمن د خلکو تجارت هم ډیر مضبوطو تجارت دا و چې دوی به د دې هندوستان سره تجارت کو نو هندوستان کې دغه سریلنکا پورې دا خوشبویان او دا مسالې او دا قسم سیزونه میزونه چې دا خو په دې وطن کې کیږي دا خوشبویان او مسالې خو دا وطن
او دا خسته خسته بوټي او قسم قسمه قسم خوشبویان دار سندل ونه او دا د عود ونه او دا خو د هندستان پیداوارو دین دی خبرو دی راوړې وی د غلطه او د باغونه جوړ کړو. یعنی تر دې پورې مورخین دا لیکلی دي چې د دې سبا د خلکو چې به نغری کې یا په تنور کې ور لګاو نو دا عام جام جنکاړه او دا غامې خزلې مزلې دا به نسیزلې هغه لرګي به سیزل چې هغه به خوشبوئی کوله لکه د سندل لرګي به سیزل په څه کې په نغری کې لکه لر لر کوستانونو د دې ورشي چې هلته ور نو دیار سیزي ته دې لکه دا وړې قیمتي لرګي دا ور او مړه دا په دې څه کې ول داسې پروت دی. نو داسې به دوی دومره مست وو د دوی دا کورونه چې کومو دی داسې مزیدار جوړ کړي وو چې هغې کې به داسې ډاټونه جوړ کړي وو او هغه ډاټونو کې به د سونې خښتې لګولې وې دا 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 محرابونه نه وي دا دروازه چې جوړه پرې دروازه کې دا د محراب دا تصور د دې آبادو مې یو خاص قسم انداز دی چې کله د اسلام او د توحید غلبې او د هغې لاندې د انجینیرنګ نظامي نو تاسو ګورئ هلته کې به د دې انجینیرنګ طریقه دایي چې هغه به ډاټونه ماټونه جوړې پای کې به کراسونه مراسونه نه وي تاسو ګورئ اوس زموږ عام طور باندې چې آبادی جوړیږي نو که ترکان څه شی جوړوئ دروازه جوړوئ نو چې ګورئ نو پای کې هم کراس جوړ کړی په جوماتونه به کله کله موږ دا وینو د جومات محراب یې جوړ کړی او هغه محراب ټول کراسونه کراسونه دا ولې ځکه د تصور کې هم دغه کراس پروت دی دغه صلیب په تصور کې پروت دی چې په تصور کې صلیب پروت دی نو هغه ډیکوریشن چې جوړوئ نو هغه د کړکۍ جوړوئ که د شیشې جوړوئ که د آبادی جوړوئ که د بل څه جوړوئ نو هغه پکې دا هغوی چونکې هلته د توحید یو بنیاد وو نو هغوی به دا محرابونه لکه وروسته به په دې کې تاسو ته راشي چې سلیمان علیه الصلاۃ والسلام نه دا خبره خلکو زده کړې ده یا منون له ما یشاء من محاریب هغه چې به آبادی جوړولې نو هغه آبادی به د کراس په شکل کې نه وي هغه به د محرابونو په شکل کې وي د محرابونو په شکل نو دې د یمن خلکو د سبا د خلکو به هم چې کومې آبادی جوړولې نو هغه به هم د محرابونو په شکل کې وي او په دې محرابونو کې به چې کوم ډیکوریشن او کومه هغه تزین او آرایش او هغه کومه ښایست بیا پکې جوړ کړی وو نو پای کې به سره سپین لګولې وو پای کې به ملغلرې لګولې وې. په صنعا کې یو آبادی وه شل چته آبادی جوړ کړې وه لرې نه مړې زیاته اوچت ښکاري ده په هغه زمانه کې اندازه لګوي شل چته آبادی او شل چته آبادی چې کومه وه نو د یو چت او د بل چت په منځ کې 12 ګز فرق وو 36 فټ فرق به وو د د چت په منځ کې وته ستاره د چت په منځ کې څو فرق دی زیات نه زیات 12-13 فټ فرق نه زیات خلک یا 17-18 فرق نه زیات خو څوک پرېږدي نه هغې به 36 فټ فرق د یو چت او د بل د لاندې چت او د بره چت په منځ کې به 36 مطلب 36 فټ به د یو چت او د بل په منځ کې دا دومره کلاوې علاقه به وه او شل چته آبادیانې به سونه ور سره ډیر وی هیره جواهرات ور سره ډیرو باغونه ډیرو مطلب دا رہے چې میوی ډیر یو زنانه به ولګیره په دې باغ کې به کورنوا لاړه شیرا مثلا ما خام رو جماعت له وسه چل کوم میوی راوړم نو چې باغ ته ولاړ نو میوی به راشو کولې نه خدا سي چل به وکو چې خپل خانک مانک او یا ټوکره موکره به پر سر د سي الټه کې خاو دا روانه بشو دا سي روانه بشو نه دې باغ هغه سر نه چې برسېدن دا میوا دا ټوکره به میو نه ډکاوا ویلار چې بتلا کرو مې به بکرا پرې وتی خو شه خبره سپګي په دغه ځای کې نه وي ورګي پکې نه وي ماشي پکې نه وو خو شه خبره د لری ځای نه بچر ته چا بیمار راوستو دلته کې به درې سلور د سملو سړی به ټیک ټاک مست خلکو خوشاله خلکو خو شه خبره د دې د تجارت طریقه دا و سیرو فیها لیالی و ایاما آمنین د یمن نوالا تر د شام پورې د بیت المقدس پورې دا ټول سفر چې کوم دا ډیر زیات خسته سفر و د دې ځای چې روان شي تا ته پته لګېده چې غرمه ډوډۍ به په پلان کې ځای کې خورم چې غرمه ډوډۍ به خو تا ته پته لګېده چې مازیګر دمه به په پلان کې ځای کې کوم ماښام شپه به په پلان کې ځای کې کوم داسې نه و چې صحرا به وه او در باندې چې کوم ځای کې شپه راغله هلته به شپه کوله نه وقدرنا فیها السیر هلته به مزلونه معلومو د دې کلي نه هغه کلي پورې 10 میله مزل دی هغه کلي پورې 15 میله مزل دی هغه پورې 40 میله مزل دی او د یو کلي نه چې به روان شوې نو داسې به نه وه چې صحرا به ښکارېده د یو ځای نه چې به روان شوې نو دوی په اوچتو اوچتو ځایونو باندې آبادۍ جوړې کړې وې او د آبادۍ ټولې د مین روډ په غاړه باندې وې نو ته چې به د یو کلي نه وتې نو تا ته به د بل کلي آبادۍ ښکارېدې نو تا ته به توحش څه یره څه ترهه څه بدامني به نه ښکارېده چې یاره زه به یریږم چې یاره په لاره به لوږی تنده به هلته به اوټلې وې هلته به سرایګانې وې هلته به خلک وو او دا خلک چې به تله راتله نو خلک به یو بل سره بلده وو دا دومره عیش او دا دومره مستی چې دوی ته وه
نو دی دا اللہ تعالی ناشکری شروع کړه. قران دلته دې خبره تذکرہ کوي چې دا ته چې د ډیر زیات د دنیا د ډیرو اسباب پته مې نو دا ډیر اسباب د دنیا په سړی کې ناشکری پیدا کوي. تا په سورته اعراف کې ویل دي چې حتا اذا اخذت الارض زخرفها وزينت وظن اهلها انهم قادرون عليها اتاها امرنا ليلا او نهارا. چې دا ډیر زیات عیش او عشرت سامان ډیر زیات شي هاجي وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. مترفين خلق، مسرفين خلق، مس خلق، فزول خرج خلق دا چه زیاد شی او ایش و اشترت فراوانی زیاد شی نخلی ایر شی نو دی خلقو بیا سی چلو کو دی خلقو بیا داو کو چه نافرمانی پا دی شورو کرده وربنا باعد بین اسفارنا. دا ایڈونچر پکار دے ایڈونچر خو پیجنے کنا یا رجی او دا سے حالت پکار دے جلگ ہونے کنا دا سے دا دے دغن لگ دا دیر مزون لگوزو چلگ ایڈونچر ہو لگا ہاں جی نو مهم جوئی چی ورتوے لے کی مهم جوئی یا رجی پا غرونا دا دکورا دا دا کے ٹو سر تا خیجی ولی خیجی نو نشا دا پکی کنا او په خپل ځای کې نه کنه ته وخت در شر خلقو زر خلقو وخت نو وخت نو سجر دا دا نه دا ایڈوینچ دا د انسان د مستې په نتیجه کې بیا دا به د نورو سيزونو ته او چې نورې مستې کوم د مغرب خلق کې د عربو د حکمرانانو د مستونو که خبر شوې عقل به دې وخزي نو دا ناشکری نو دا ناشکری شروع کړه نو الله تعالی پیغمبر رحمت کړو چې باندې رحمت کړو نو هغه سیلاب ته اندازه لګوه چې 300 میله پورې یو ډیم اوږدي او هغه بیرا خلاص شي نو بیا باغونه ماغونه بیا نه وو بیا نه آبادی بیا نه باغونه وو نه تجارت وو نه کاروبار وو نه مستي وو نه بل څه وو بیا لاړ ځنګلي بوټي شو او بیا به عرب وی تفرقو ایدی سبا وی داسې ورک شو داسې تتر بتر شو لکه سبا والا چې څنګه تتل بیا مثال جوړ شو اس دا واقعی کل شوی وا نو عام طور باندې خلق دا وایي چې دا 635 یا 625 په دې منځ کې 625 635 هجری هجری نه وای ما عیسوی په دې زمانه کې د نبی علیہ السلام د پیدایش نه لږ مخکې نو عین ممکنه ده چې دغه وخت دی خو ورسره دا وایي چې دا خلق چې کله بیا ورک شو تتر بتر شو نو د دینه دا قبایل ځای په ځای خواره شو نو دا اوس او حضرت مدینه ته رااله چې اوس او حضرت نبی علیہ السلام نو سلویخ کاله مخکې مدینې ته راغلي نو دا خبره خو ذهن نه مني دا خبره خو ذهن نه مني اندازه دا ده چې دا اوس او حضرت په دې مدینه کې د 10 کالو راسې اوسېدل ها دا خبره ذهن مني چې دا اوس او د حضرت څه قبیلې دلته وي د پخوانه آبادې وي خو څه خلک داسې وو چې هلته م وو غم اوسیان او حضرتیان وو نو چې هغې پته ولګېدل زمونږ باغونه ماغونه هسې مران شو نو بیا به وي چېرته به ځو خو دلته همدا رونه عزیزان دي نو دې خواله به راځو نو دا خبره خو ټیک ده تاسو به خبره پوهیږي زمونږ په دې وطن کې د پښتنو چې کوم قبایل دي نو تاسو ګورئ یو قبیله په دیر کې به یو نوم دی یو قبیلې نو چې په ګورئ په سوات کې به هغه قبیلې چې په سوات کې د یو قبیلې یو نوم دی یو خاندان چې ګورئ نو په دیر کې به هغه قبیلې نو دې مطلب دا دی چې دا د عربو دا قبایل هم داسې وو په یو علاقه کې یو قبیله اوسېده دا خبره خو ذهن مني چې یاره د اوس او د حضرت څه قبایل چې دي هغه دغلته په یمن کې اوسېده او څه دلته اوسېده نو چې هغه بند ران شو نو هغې به ویل چې زه خو د خپلو وروڼو خواله به لاړ شو. بهرحال دې باندې قرآن تبصره کوي نو دې وجه نه دې سورت ته سورت سبا ویلی شوی دی او مطلب یې دا دی چې دلته الله تعالی د دوو کردارونو تذکره کوي یو طرف ته دا داود علیه السلام او د سلیمان علیه السلام کردار بیانوي چې دا زما شکرګزار بندگان نو چې شکرګزار بندگانو نو چې څومره نعمتونه مې ول ورکړو د هغې نه مې ول زیات نور هم ورکړو او چې نور مې ول وکړو نور مې ول ورکړو او هغه نعمتونو کې هغې خوشحاله وو ځکه چې په هغې کې هغې آخرت لټو د هغې په مقابله کې سبا والله چې کوم په هغې باندې هم د نعمتونو یو خاص انداز و تجارت ډېر و زراعت ډېر و باغونه ډېر و مزې ډېرې وې خو ناشکري وکړه چې ناشکري وکړه نو د هغې سان جام شو او د داود علیه السلام او د سلیمان علیه السلام سان جام شو دا دواړه کردارونه یو بل ته مخامخ ونیسه او بیا وګوره چې تا دپاره کومه لاره مناسبه ده نو دا سبق دی په دې سورت سبا کې. جی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د نوم د الله چې ډیر زیات مهربان او همیشه مهربان دی. الحمدلله الذی طول صفاتنا د خدای هغه الله لردید. الحمدلله ترجمه خلق کیسه و ټول سنا صفات ټول تعریفونه زما په نسبت باندې د الحمد ترجمه حمد چې کوم دی کنه حمد دا یوازې تعریف ته نه وای
کدا یواز تعریف ته ویل کې ریک نه نو بیا به مونږ حمدونه د بل چام ویل او الله تعالی به بار بار دانه ویل چې حمد صرف د الله تعالی دی. قران همیشه دا وی چې حمد د الله تعالی دی صرف. ا دې معنا دار دی حمد نه مطلب دی د خدای صفات د خدای کارونه د خدای صفاتونه الحمدلله د خدای ټول صفاتونه صرف د الله تعالی د پاره دی. الذي اغرب دي له ما في السماوات چداغه د پاره دي دغه ملکیت دی غدری په اسمان نو کې دی او ما في الارض او چې په اسمان کې دي وله الحمد في الاخره او د پاره خدای دا د پاره د خدای صفاتونه دی او خدای د الله تعالی د په اخرت کې هم نو په اخرت کې هم د الله تعالی خدای او په دنیا کې هم د الله تعالی خدای ګور دي د جملو توقی دی کړه الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الارض دا په دنیا کې ته وی چې د الله تعالی حمد وایا خدای الله تعالی لمنا او زکات له الحمد في الاخره په اخرت کې خدای صرف د الله تعالی دا دلته د الله تعالی حمد وایا زکات الله تعالی خالق دی الته د الله تعالی حمد وایا زکات الله تعالی بیا انعامات ور کوي نو الته په انعامات باندې حمد دی او دلته په تخلیق باندې حمد دی تکه چې دا څه دي خو د تخلیق په وجه دي وهو الحکیم الخبیر او الله تعالی حکمت والا دی خبردار دی یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها الله تعالی ته پته دا څه چې په دې ځمکه کې ننوځي وما یخرج منها او څه چې ناروځي وما ينزل من السماء او څه چې د اسمان ناروځي وما یعرج فیها او څه چې ورته خیږي ها جی ما یلج فی الارض چې په ځمکه کې ننوځي په ځمکه کې دنه سره ننوځي وایا پس مکه دنه نموزی نو تخمونه پکې خلق وردن نه کوي د باران وب پکې نه نموزی او مړی پکې خخای نو الله تعالی وې دا ما ته پته د ټول ها جی تخم را ته علم دې نو چې شخم تا غنمو کرن نو زه دې غنمو پسل کوم او چې ته جوارو کرن نو زه دې ټیپر نه کوم دې کم شي تخم ورجه ما ته پته ده چې دا تخم دې نو هغه دل کوم او دیس مګ دن نه چې مړی ته ورخه خیر نو دا ما ته پدره دا غي ذرات ما ته پدته چې شو پکې خخ شو نو دا ته بیا هم دغه سړی راو باسن بیا و ما یخرج منها او سچې د دیس مکه نه راوځي نو زمکه نه سره راوځي و زمکه نه فصلونه راوځي زمکه نه معدنیات راوځي زمکه نه سره راوځي فصلونه راوځي او معدنیات دار تیل تی راوځي سونه تی راوځي پټرول تی راوځي ګی سونه تی راوځي سره او سپین تی راوځي او شین کیته ناروز و ما ينزل من السماء او سچرا کوزیګی د اسمان نه د اسمان نه سره کوزیګی و د اسمان نه برکتونه را کوزیګی د اسمان نه فرشتي را کوزیګی د اسمان نه بارانونه را کوزیګی د اسمان نه احکام را کوزیګی ما ينزل من السماء چې د اسمان ناراضي برنه حکمونه راضي برنه ملائک راضي او د برنه سره راضي بارانونه راضي او د برنه برکتونه راضي وما يعرج فيها او سچ بر اسمان تخيجي نو اسمان تبر سخيجي نو اسمان تبر روحونه خيجي اسمان تبر دعاگان خيجي ها عمل صالح بر خيجي ويږي ملائک چرا کوزيږي هغه بیا بر خيجي د خلکو اعمال دا بر خي وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور او الله تعالى ډېر رحمان دې مهربان دې او العفو غفور وبخم کېره وقال الذين كفروا ويا كسان چې کافران دي لا تاتين الساعه مرمراج منت قیامت مې قیامت به منت ناراضي قل ورتو ويا بلا ولنا وربي ذا مال رب قسمي لتاتينكم خامخا ولا قیامت تاسو تراجي عالم الغيب پاغ رب مې قسمي چې عالم دې په پټو خبرو چې انسانانو نه پټي دي ان لا يعظم عام مثقال ذره في السماوات ولا في الارض نه پټيږي د الله تعالی نه یو شی چې په انداز زری په اسمانونو کې ولا في الارض نه پسما کې ولا اصغر من ذلك او نه دین ور کوټه ولا اکبر او نه دین غټو الا في كتاب مبين مگر دا په کتاب کې دې چا اخکار دي لوح محفوظ کې دار سپرات دي د الله تعالی په علم کې پرات دي ليجزي الذين امنوا وعملوا الصالحات دي د پاره چې الله تعالی بدل ورکړي کسان چې ایمان راوړل او خامنونه کوي اولائك لهم مغفرته ورزق كريم دا خلق دي د پاره بخنه دا ډېر لوی رزق دي عزت منا رزق دي د عزت رزق اوس دې خبرو ته لک سوچ کوا اولنه خبره دا را چې وقال الذين كفروا لا تاتين الساعه مونږ ته بن راځي سوي چې مونږه د قبيله یادې مونږ عرب یادې مونږ د کلی خلق یادې نه نه ده نه یادې انسانان یادې
نو چې الله تعالی وته وای چې لتاتینکم نو تاسو ته راځي نه معنا په کې صرف تاسو عرب نه چې تاسو به عربو باندې به قیامت راځي نه نه په ټول انسانانو به راځي ځکه د دې مطلب دا نه و چې قیامت خو به راځي خو مونږ به ترې بچ یو دا مطلب خو د دې نه و کنه بیا سره راځي به نه نو الله تعالی وای نه راځي به اوله خبره دویمه خبره دا ده چې لا يعزب عنهم اثقال ذره ربط دی ور سره او د عالم الغیب ور سره سره ربط دی قیامت به ذکر راځي دی دا خبره بعیده ګڼله چې یو سړی چې د هغه وجود خاورې ری شي نو دا به څنګه راپورته کیږي نو الله تعالی وایي خاورې ری دی خو تی نه پیژنې کنه تا ته نه دی معلوم نو زما ته خو معلوم دی الله تعالی نه خو پټ نه دی لا يعزب عنهم او عالم الغیب دی خاجي نو که د زرینه ورکوټه شي مونږ د زرینه ورکوټه شي پیژنو حاجی دا قران چې وای کنا مسقال نو مسقال خو مقدار ته وای کنا مقدار دا ټوله دنیا چیلنج کا ورته وایا مسقال ذره ودا دا ذره راته وتلا دا ذره وزن راته ما قران خو مسقال وای کنا مسقال معنا مقدار او ذره معنا ذره ذره دې ته وای دا پر هوا کې تی نه در شار جنور روخې دې کډکه کې دا شو ګورو دا نور ته څه ګورم دا ذره په کتابي کې دا یو ذره ونیسا او دا بینک ولا لوي شو ادارا لوته لدا شونه دا دنیا کې دا څه ادارا شته دا به تعالی وته دي او الله تعالی وې زيد له تلم ولي چې فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى دا ذره امر نه کې چې دی وکړه کنه نو دا بم ته ویني دا مدله ماده ساتلې ده نو دا دنیا دا ټول خلک دراجم شي د امریکای دا سنس او د جاپان دا سنس او د ټول دنیا سنس راجمه کوي وته به دا یو ضرر علامه معلومه کوي د قیمت معلوم کوي قیمت علامه معلوم مقدار علامه وزن علامه معلوم کوي وی ساته رااله او د دې په مقابل کې نیکه او د بده د دې ویل یو معلومه کوي من نیکی به دي خو پرې د خدای او لفظ ته د دې ویل یو ما د دې زری ویل یو راته خو هي څه ویل یو نو الله تعالی ته پته ده او اصغر من ذلك ردينا كما ردينا ورم ردينا وڑوکے شیر اتو خیسو شید ردی زرین ورکوٹے شیم بے راتو خیدا سو شید اس لیجزی الذین آمنو داد قیامت دلیل دے نو دلتا خو بیشمیر دلائل کی دیشی خو غٹ دلیل دلتا یو داد ہے چی تاسو گورے پا دیتا سو پوئیگے چی دنیکے او دا بدے پا منز کی فرق دے ځینې خلک د نیکی او د بدی فرق نه پیژني ثواب او ګنا به وایي زه په ثواب او ګنا څه پوهیږم او په جنتي خاوره نهار ګرځم ها د ثواب او ګنا چې ثواب او ګنا نه پیژني او ځناوري یارهګه غوا میخه ثواب او ګنا نه پیژني ته انسان یې ته څنګه غوا ثواب او ګنا نه پیژني ثواب او ګنا چې نه پیژني انسان څنګه نو ثواب او ګنا ښه او بد د دې فرق خو ته نه پیژني بیا خو به ته انسان دی او که ته د ښه او د بد په فرق پوهیږي نو بیا به ته په دې هم پوهیږي چې د ښه کولو نتیجه هم ښه په کار ده او د بد کولو نتیجه هم بده په کار ده که نه په دې خبره هم نه پوهیږي چې ښه دې د ښو نتیجه به ښه په کار ده او د بدو نتیجه بده په کار ده نو بیا درېیم نمبر په دې خبره ځان پوه که چې داسې ډېر ښه په دنیا کې دي چې د هغې نتیجه په دنیا کې اړو ښکاره نه شوه ډېر ښه دي خو نتیجه اړو په دنیا کې ښکاره نه شو او داسې ډېر بد دي چې په دنیا کې اړو نتیجه ښکاره نه شوه نو یا خو دا ده چې ته دا وایې چې د ښه او د بدو څه نتیجه نه وي نو دا خبره خو ته غلطه وې بیا خو د دنیا دا ټول نظام غلط دی بیا خو دا ټول نظام غلط دی دا د جزا او د سزا دا ټول نظام بیا غلط شو په دنیا کې نو دا د عدالتونو نظام او دا د ښه او د بد دا نظام دا د انعام او د سزا دا نظام دا بیا ټول غلط شو بیا نو دې ته خو څوک غلط نشي ویلی چې دا غلط دی دا په هره دنیا کې چې هر څوک شي دا نظام خدای سره دی د ښه او د بد یو نظام خو شته د جرم او د سزا یو نظام خو شته د انعام او دا یو نظام خو دی نو چې دا دی نو بیا څه خلک داسې دي چې هغې ډېرې زیاتې نیکۍ کړې دي او هغې ته په دنیا کې د نیکۍ اډو اجر میلاو نه شو لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په دنیا کې څومره نیکی کړې دي اوس کوم دعوه د نیکو دروازه لا کولاو ده نو د دې نیکو بدل په دنیا کې نبی علیہ السلام ته څه میلاو شو نبی علیہ السلام په ټول عمر جرته کې په مړه خېټه روټه نه ده خوړلې چرته په خبیث طرح باندې خوب نه دی کړی حاج نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دا دومره نیکی کړې دي نو که د نیکی بدلا پکاري خامخانو نبی علیہ السلام ته د نیکی بدله میلاو نه شو
او ډیر داسې خلک دي چې هغه دومره بده کړی دي چې دا بدو بدله په دنیا کې هغه ته ملاونه شو. چا چې په ناګاساکی او په هیروشیما باندې ټمبم ورچولې هغه ته په دنیا کې څه سزا ملاو شو. چا چې په لکونو او په کروڑونو انسانان وجلی دي وجنی لګیا دي هغه ته په دنیا کې څه سزا ملاو شو. چا چې د انسانیت تباہی کړې ده او لګیا دي اوس هم تباہی کوي او په مزوی سر دی په دنیا کې ښه مزوی کوي. نو دې مطلب دا ټیک کار کوي چې دا ټیک کار نه کوي نو دې ښه سړي له د دې ښه عمل بدله او دې بدله د دې بد عمل بدله ورکول ضروري دي. نو ضروري دي نو ځکه تا ته ما ویلي وو که نه چې دا دنیا د آخرت نه بغیر نیمګړې ده. دا دنیا به هله پوره کیږي چې آخرت ورسره راشي ځکه چې دنیا چې کومه ده دا یې پټی دی او آخرت یې درمن دی. آخرت یې درمن دی دا مزرعة الآخره دا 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 پټی دی. نو پټی د درمن نه بغیر خو نه کیږي که نه پټی خو د دې دپاره ای چې د دې بس حاصل وي که نه چې حاصل نه وي نو څنګه پټی دی. نو دا دنیا ده او آخرت د دې حاصل دی. بیا نو حاصل بیا دا دی چې چا ازغي کرلي نو ازغي به ورته ملاویږي او د چا ګلونه کرلي نو ګلونه به ورته ملاویږي. نو ځکه وایي چې لیجزی الذین آمنو چې بدله ورکړي الله تعالی قیامت به ځکه راځي چې د عمل نتیجه په کار ده. د ښه عمل ښه نتیجه په کار ده او د بد عمل بده نتیجه په کار ده. دنیا کې کم ده چې میلاو شو او دنیا کې غواړم ما آخرت ته به لیجزی الذین آمنو وعمل الصالحات دې دپاره چې الله تعالی بدله ورکړي کسان ته چې ایمان درلود او ښه عملونه کوي اولئک لهم مغفرۃ ورزق کریم. بیشکدا کسان دی دی د پاره ده دغه کسان چې دا ایمان او عمل صالح کړی د پاره مغفرت مغفرت دی بخنه دا ورزق کریم او دی د پاره ډیر عزت مند رزق دی. ګوره رزق کریم عزت مند دی مطلب دا دی چې الله تعالی په قیامت کې چې ولکم روزی ور کوي نو هغه کې به عزت هم وي. دا څه بنې چې د عزت په انداز کې وي لکه جیل له چې سړی ور کوي او یا سپیته چې ور اچي. والذین سعوا فی آیاتنا وکسان چې کوشش کوي په تکذیب د آیاتونو زمون کې په مقابله د آیاتونو زمون کې معاجزین په دې په خپل خیال کې دی مونږ در کمزوري کوونکی دی په خپل خیال کې دار چې مونږ با کمزوري کی او مونږ نه به ګټه وکي او مونږ با د دې په مقابله کې بیلات وکړو. نو اولئک لهم عذاب من رجز علیم دا کسان دی دپاره عذاب دی من رجز د ګندګۍ نه او علیم دردناک دی. ګندا عذاب دی او دردناک عذاب دی یعنی عذاب په خپله دردېدلی دی. ورا یو هغه حیوان ترجمه راته ما کړې وه ژوندی ژوند او د هغې په مقابل کې داسې شی دی عذاب علیم. نو علیم معنا دردونکی خو معنا نه ده دردېدلی هغه عذاب په خپله دردېدلی لکه ته سړي له سپېړه ورکې او بیا به یاره دا سپېړه مې سبه خوږ شوه نو د هغه د مخ پته خو تا ته نه لګي چې د هغه مخ څنګه شو چې ستا سپېړه خوږ شوه نو د هغه مخ. نو مطلب یې دا دی چې هغه عذاب به داسې چې هغه عذاب به دردېدلی نو چې چا لی ورکړي نو د هغه به څه انجام وي. او د هغه اعاذنا الله من ذلک وعافانا الله. زمنګا یو ملګری بیمار دی ته دعا وکړه چې الله شفا سوران بر. صلى الله تعالى على خير